بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پټول نامخ اول د شهید د ایتا کوم د اتفاق د پر سپیشل دا وکستای چې دا کوم د چې عمر بر خپل اتفاق د مرسونه د علما په موجودګی شه دا ستلای د خدای د دغ د اتفاق دغه جاری وسوتی ملګری خبر نن د دغ شهید دا صرف ایداک نه دی شهید شوی دغ دي شه نن زه ایداک ویلوړ یا زه دلته وزیر نه یې ویلوړ اول دلته وینه د موت یېږي در سره چې څه قسم دغ شهید په کرشه ژړودو داسې و د مو خیر مر د ده سره جوړي ویلې چې کله د خیسور ښځینه په پښې وتله یا کله د ایداک ښځینه په پښې وتله د مداخل ښځینه نه دو بچ د توریخیل ښځینه نه دو بچ د ممیدخیل ښځینه نه دو بچ د بل سیاسي پارټۍ د چا ښځینه نه دو بچ شوی دلته ملګری نن ادا کوم چې کیمه نری په ضرب عذاب نه مخشه کړی دو یا کیمه نری چې په ضرب عذاب نه باد کړی دو دا واضحه خبره دو چې ادا کوم ځون ته یو کاروبار یو ژوند جوړ کړه او څو ورځې مخشه دغ د په دولس بجې روغلل دا د ده په نمبر ون فوج باندې ډزینه وکړل دا یې مړه کړل او هغه کسون په سره ورځ زنه لوړل بیا د تو د ایمایی د تو ایسایی د تو دا نمبر ون فوج چې دلینه پرې خوري بیا د دغه مقصد په وزیرستان شه څه شو ملګری یغه نه بعد چې کاري صاحب در ووتل دا کوم را ووته ته بیا دا شینیات و چې کنن بیا په موشه کاری صاحب دی یا دا خلک روته نن یې چې دا غریبون ټرګټ کول دا کاری صاحب دی د میش د دغ کوم مشون یې ځکه ټرګټ کول چې ده دا اتفاق ختمول غوښتل دا نن حمله ویلې دای ګیس بیډی لکو څرنګه په دشه بام ډس وایي نه یې جال پرې کړی دی نه یې چجار پرې کړی دی دلته دی په عام شهري باندې پام خلق باندې فایرینګ کو ام خلق ولی نو دغه مقصد دا دی چې ته د میز د عزت دښمن یې ته د میز د کاروبار دښمن یې ته د میز د ژوند دښمن یې ملګری یې میز خپل بچون ډېر په مشکله لوی کی څوک یې په پټي باندې څوک په المراد شه مزدیرې ورته کو بیا دا یو ولی درته روشي چې مونږه غلطي وشوه چیرته د پنجاب یې بچي سره داس کړی دي چیرته په پنجاب شه په پنجاب شه چې ده څه کړی دي وزیر اعظم یې نوټس واخیستی دی نن یې په سره ورځ کړی دي ټوله دنیا پرې خاموشه دو ټوله میډیا پرې خاموشه دو ټوله هر څوک د ده پرې خاموش دي نو دا د ده خبرې پری پلن منصوبه دو خو ملګری دغه دپوره واضحه فیصله وکړې مشون علمون نوستي میش خبره نه وژدی وي ځکه چې رژادو خو چې کوم مشون علما کیمه خبره کو چې دلته ایداک روزي د خیسور خلکو اول ورسره موجود وي چې ایداک روزي د سپلګې خلکو اول ورسره موجود وي مننه.